افغانستان ته سفر اته ورځې مخکې په مولانا فضل الرحمن برید وشو. فضل الرحمن کې قافله پر حمله هوا ہے. او دا په هغه لومړی برید نه و. له دې مخکې هم څو وارې مولانا فضل الرحمن له سختو بریدونو روغ وتلی و. عموما پاکستانی طالبان د دغو بریدونو مسؤول ګڼل کیږي، خو ولې پاکستانی طالبان غواړي مولانا فضل الرحمن ووژني؟ ځواب یې ساده دی. پاکستانی طالبان وایي مولانا فضل الرحمن منافق دی. منافق په دې معنا چې دا انسان په افغانستان کې د طالبانو نظام غواړي، خو په پاکستان کې بیا د پاکستانی طالبانو فعالیتونو ته د ترهګرۍ نوم ورکوي. هغه ته یوازې پاکستانی طالبان دا خبره نه کوي، بلکې د دغه هیواد مهم سیاستوال او عوام هم منافق ګڼي. مولانا فضل الرحمن کو اکثر اوقات سیاسی مخالفین کی جانب سے مولانا ڈیزل کہہ کر مخاطب کیا جانا عام بات ہے. د مولانا فضل الرحمن په اړه د پاکستان مخکینی صدر اعظم عمران خان یو ورځ وویل، دې مولانا ته پیسې ورکا، هر فتوا چې غواړي درته صادره. سیاست کر رہا ہے ڈیزل کے پرمنٹ پہ بکنے والا، آج اس کی قیمت لگاؤ، جو مرضی فتوا دوانا ہے آپ کے لیے دے دے گا. عمران خان د خپل واکمنۍ په وخت کې د مولانا فضل الرحمن په اړه دا هم ویلی وو، د اسلام له نومه چې څومره ناوړه استفاده مولانا فضل الرحمن کړي، د ځمکې په سر به چا نه یې کړي. کابل ته له سفر یوه ورځ مخکې سلیم صافی په خپل پروګرام کې له مولانا فضل الرحمن همدا پوښتنه وکړه چې تا په افغانستان کې د ټوپک په زور د طالبانو راغلي خلافت ملاتړ وکړ، خو په پاکستان کې چې پاکستانی طالبان د همدغه هدف لپاره جنګیږي او د هغوی امیر المؤمنین هم خپل امیر المؤمنین ګڼي، ولې دلته بیا د پاکستانی طالبانو ملاتړ نه کوي؟ چې پاکستان میں مسلح جنگ کی ضرورت نہیں ہے کہ بندوق کا راستہ اگر افغانستان میں ضرورت تھی تو اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ خود بخود وہ پاکستان میں بھی، کیونکہ یہ جہاد جو ہے یہ احکام اسلام میں سے ہے اور اس کی ہر ایک کی اپنی اپنی اسٹریٹجی ہوتی ہے. مولانا فضل الرحمن په خپل ټول سیاسي تاریخ کې د اسلام نوم او د مدرسو شاګردان د خپل سیاسي قوت د ترلاسه کولو لپاره استعمال کړی دي، او همدا هغه څه دي چې مولانا فضل الرحمن د پاکستانی ریاست د ستراتیژیکو پالیسیو د تطبیق لپاره ډیره ګټوره ذریعه هم ثابته شوې ده. او په همدې خاطر پاکستانی سیاستوال هم په دې عقیده دي چې مولانا فضل الرحمن د هیچ چا خپل کېدی نشي، چیرته چې ګټي ځان په هماغه طرف کې وهي. او په همدې خاطر په پاکستان کې تر ټولو بې باوره سیاسي څیره پیژندل کیږي. نو په هغه کس چې خپل هیواد کې باور نه کیږي، د منافق او د بې باوره انسان په نومونو یادیږي، افغانستان ته به سفر څه ګټه او څه ارزښت ولري؟ او د حیرانتیا خبره دا ده چې د طالبانو واکمنان څه مجبوریت لري چې داسې څیرې ته په دومره دولتي کچه پروتوکول ورکوي او هرکلی یې کوي؟ الله مو مل.